څنګه یوازې شیخ ادریس صاحب نه دی شهید شوی، زما د ریاست په ګریوان کې په زرګونو شیخان شیوخ دا پراته دي. موږ له اوسه پورې دوی کم یو قاتل راکړ چې ما له بر شیخ ادریس صاحب قاتل راکړي. تاسو آی روز ګوره چې یو ټیک ټاکر قتل شي د هغې فوري حل روزي د هغې قاتل معلوم شي، که یو اجرا په دې ملک کې قتل شي د هغوی دوی قاتل معلوم کړي. زما اوسه پورې د کم یو شیخ قاتل دوی موږ راکړه، د شیخ حسن جان صاحب نه ونیسه، شامزی صاحب نه ونیسه، داسې یو پسې راده حامد الحق صاحب، د سمیع الحق صاحب. نو دغه ریاست نه به زه څه تصور وکړم؟ ریاستي ډټ خو ختم شوی دی، بلوچستان د دوی د لاس نه روان دی، کشمیر کې کم حل دی، په سند کې د ډاکوانو راج دی. نو مولانا صاحب خو ته چې کومه کردار کشي روانه ده په دې روانه ده که نه چې مولانا صاحب ورته نشاندهي وکړه او بیا په پنجاب کې ورته وکړه، نه په دوی باندې ډېره بده ولګېده چې یاره په پنجاب کې داسې جلسه کول چې لکونو په تعداد سره کارکنان رالل، په هغې ډېره بد ولګېده. نن چې دا کومه کردار کشي روانه ده دا د مولانا صاحب د قصور په جلسې باندې چې کومه کامیابه جلسه هغې وکړه او دا یې ورته ووي چې پاکستان کې دا حل سره روان دی، دا پاکستان ملک زمونږ نه چرته روان دی، په هغې باندې نن مولانا صاحب ته سزا میلاوي.